نصاب 55 تولې سپین زر دی، تقریبا 80,000 خوشه روپۍ چې سړي اسې پرتې وي یا بینک کې یا چاته پورې وي جمع کړي یا د تجارت سامان د 80,000 یا زیات وي، نو دی به کال پس چې تیر شي حساب کتاب به وکړي، نو په پیسو کې او په سرو سپینو کې زکات دی، او د تجارت په څیزونو کې زکات دی، په دې کې زکات وي، تجارت کې سرو سپینو کې او کرنسۍ کې او باقي حیواناتو کې دی. د زنانو په کالو کې هم زکات شته د احنافو په مذهب کې، چې 9 تولې ته ورسوي 9 تولې تقریبا 20 مسقاله، د 20 مسقاله پخوا به ورته 20 مسقاله وي، اوس ورته موږ 9 تولې وایو، چې دې ته ورسوي نو بس دا د ضرورت نه زیات دی، دا به د ټولو کالو زکات هر کال ورکړي په کال. او د عام احادیثو نه دا معلومیږي حضور علیه السلام به چې زنانه وکتل چا به بنګړي اچولو، چا به هار اچولو، چا به ماشومانو د سره زر اچولو، تپوس به یې ترې کو چې ته دې زکات ورکوې. نو احناف وایي که داسې کالي وي که د مال دپاره مال جمع کولو دپاره لکه سړی سره زر ساتي چې زما سره به پیسې دغه شکل کې مال وي، نو په هغې کې هم زکات دی. او که هسې د ښایست دپاره چې خرڅوي یې نه، غوږونو کې اچولي، ټیکې اچولي، هار اچولي، امیل او بنګړي او ګوتمې دا ټول، نو که استعمال مې نو هغې کې یو خاص حده پورې زکات نشته، چې هغه د 9 تولو نه کمې لکه 7 تولې وي، 6 تولې وي، 6 نیمې او باندې 700 نو بیا پکې زکات نشته. او چې 9 شو ټولو کې به زکات ورکړي. عام احادیثو د دې وجې نه نورو مذهبونو چې کوم محققین عالمان دي شوافی هغې د زنانو په کالو کې زکات وایي، ځکه ظاهر احادیثو کې زنانو باندې زکات چې راغلی دی هغې کې دا تپوس نه شوی چې دا د اچولو دپاره اکایلي د ښایست د جامو په شکل کې اچې او کاسې د پکس کې ایښي دي، یو دولت دی که نه، یو جایداد دی، یو پیسه ده، داسې د ساتلي دي. او که ټاپه پې وي او که نه وي خښتې په شکل کې او که د امیل په شکل کې دې فرق پکې ظاهر کې نشته. د دې وجې نه امام رازي صاحب او دغه شان لوی عالمان دغه والا اکثر او څه پکې دغه هم د شوافی دي، علامه ابن کثیر او ډېر محققین د دې نورو مذهبونو هغې هم په زکات کې د ښځو په کالو کې زکات وایي، او احتیاط هم په دې کې دی. کال کې یو ځل زکات نم الله پاک فضل او کرم کړی دی. زکات وایي چې سړی د مال یو حصہ یو غریب سړی د هغه تملیک وکړي، تملیک مال مخصوص لشخص مخصوص، یو خاص کس چې الله پاک په قرآن کې یاد کړی دی. هغه کسان ته مراد یا ته قسمه کسان دي د مصارف د زکات کې، نو خاص کس هغه به تملیک کې، تملیک وایي مالک کول یو کس لره، داسې زکات چې ورکوې نو یو کس به مالک کې دا ستا شوي یا چاله ورکړې د هغه له ورکه، نو دا تملیک منه مالک بنا دینا چې کس کوم اوس داسې ځای کې ته پیسې ولګې چې تملیک د چاونه کې هسې خرچه وکړي، لار نه باجري راوړې چې دا لار کې کندې دي د اوبه ترې وغورځېږي، او دلته یو ټیوبویل پکار دی، ښځې جومات نه اوبه راوړي، دلته به ورته یو پلاټ کې یا په لار کې ورته یو ټیوبویل وباسو، نو ټیوبویل خو ډېر ښه کار دی، خلکو له د اوبو برابر کړئ، لار جوړول یا دغه شان د بجلۍ ستنې ورته ولګوي بلفونه، چې یاره زه زکات پیسې د غریبانان دي زه ستنې به ورته تملیک چې دی نه کړی نو هغه خیرات شو، هغه زکات نه دی. یا جومات هم نشي مالک کېدی، جومات کې پکې ولګوي، جومات ته رنګ ورکړي، دا به هسې خیرات کې مال دې ته د خدای په لار کې مال لګول وایي، دا هغه صدقه نفلیه لګولی شي، یا مدرسې دیوال واخلي یا جومات، دا په زکات نشي کولی، یا مړي له پې امبولینس وکړي او کفن وله والي، نو تا خو څوک مالک نه که که نه، جمدی انسان مالک کېدی شي، نو هغه ځای کې به هغه پیسې تملیک به کوي، او کاسې پې ښه کارونه کوي، جوماتونه جوړوي، لارې جوړوي، ستنې لګوي، ټیوبویلې کوي، او داسې نور قبرونه وباسي، او غریبانانو له کفنونه هلي، دغه کې زکات نه کېږي. حضور علیه السلام د یو صحابي راغی سودایي، وي ما له زکات راکړه. حضور علیه السلام ورته وی چې زما خو اختیار پکې نشته، خو الله پاک چې کوم زکات د لګولو ځای نه
جزاه اجزاء ثمانیه خدای اته قسم خلق یاد کړی دي که ته په هغې کې نو اعطیتو لک الزکا در بکم او که هغې کې نه نو زما پکې اختیار نشته ځکه پیغمبر خو د خدای د حکم او د شریعت تابع او دا آیات تلاوت کې انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله فريضة من الله والله عليم حكيم. صدقات دا د صرف پر د دې مالکان بغرزول شي فقراء او مساکین. انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها دا دریم شو والمؤلفة قلوبهم سلورم وفي الرقاب بنظم والغارمين شپږم وفي سبيل الله وابن السبيل مسافر غریبی پیسې وسرنی په سفر کې نو هغه له سړی زکات ورکولی شي. یو پکې فقرا دی. فقرا چاته وایي؟ فقیر ضد د غنی ته وایي. غنی هغه ته وایي چې هغه زکات په فرش نصاب وسري لکه څلوېښت ګړۍ وسري دغه نو یو ګړی دا اوس غني دی 10 غواګانې ورسري وي که یا اسې خوري نو داسې سړی یا هغه سره 80,000 لاک روپۍ د ضرورت نه زیاتې وي زکات پرې راځي فرض لاک کې به 2.5 زره ورکوي نو دا غني شو. او چې چا سره دا نه بل کمی وي نو بس دغه فقیر دی. فقیر معنی غیر غني دا معنی انما الصدقات للفقراء یعنی اغنیه نشي اغشتي غني نشي اغشتي دا غني ضد به علي چې هغه فقیر دی. فقیر چاته وایي؟ فقیر دی ته وایي چې هغه سره یا لیک شان مالی خو نصاب ته نه رسېږي نو هغه اخیستی شي. سوال به نه کوي. سوال خو چې سړي سره 50 روپۍ وي شرعي سوال نشي کولی او که ورکوي نو اخیستی شي واله بس ټیک شو. یا د یو وخت ډوډۍ وي نو هم سوال نشي کولی. سوال ډېر حرام دی اما بالکل نه کوي. یو وخت ډوډۍ شته بېګاله اوس ته دال خوړی شي 2 ډوډۍ اخیستی شي نشي غوستی. مسله ډېره سخته ده او که بل ورکړي نو مصرف دی. ټیک ده 50 روپۍ ورسره شته 100 روپۍ شته فقیرانو ته به یې ورکوي. دویم مسکینانو ته به یې ورکوي. مسکین هغه کس ته وایي چې لږې پیسې مو سره دي بالکل هم بس لپنګي او څه هر څه ورسره خلاصي او پیسو مالک. فقیر دی ته وایي چې لږ مالک وي خو غني نه وي. هسې سړي سره خو پیسې وي چا سره 200 چا سره 2 زره 10 زره هغه نصاب ته نه رسېږي فقیر شو. او مسکین دی ته وایي چې بالکل بې ماله وي. یو معنی دا دی کله کله دا ټکي د یو بل په ځای استعمالېږي بې وسه. والعاملین علیها او هغه خلک چې هغوی د زکات راغونډوي نو دا د غریبانانو سفیران شو نمایندګان شو. د حکومت د زکات حکومت خو اسلامي حکومت د مالدارانو د ظاهري مال د هغې زکات اخیستی شي. حضور علیه السلام ته خدای په حکم کړو خذ من اموالهم صدقه تطهرهم بها وتزکیهم. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دې مالدارانو نه ته زکات واله چې دی په مال پاک شي. تطهرهم بها خو پاک شي د زکات سره مال پاک شي او د نیک عمل سره هغوی د ګناهونو نه پاک شي. نو خدای پاک هغوی سره دې سره د مال پاکېږي او مال په سره ډېرېږي. د زکات د زکات ځکه وایي زکات وایي پاکوالي ته. زکات چې ورکړې 40 لکه روپۍ لاک ورکړې نو ستا دا یو کم 40 لکه روپۍ پاکې شو او دا د تباهۍ او د هلاکت نه بچ شوې او د خدای په دربار کې ورپې نه ګېرېږي. او که دغه شان په پیسې جمع کې او د خامر په شان پې ناست دی نو په احادیثو کې راځي چې سړی زکات نه ورکوي نو د قیامت په ورځ د ده د ایمان نه به یو دغه جوړ شي 2 ماران او د هغې د سترګو د پاسه به سپین ټاکې وي. دا ډېر خطرناک دی ځای کې د دې سترګو د پاسه سپین داغونه یو داغ بل داغ داسې او بیا به دا مار به د ده نه داسې تو شوي د دې مرۍ نه او د مار دا خوله هغه به دا یو وخت کې یو مار دلته یو مار دلته یا مار به نو گنجې مار به دا سر به یې گنجې وي د ډېر د زهرو تیزوالي په وجه دا مار گنجې شي او په دې سترګو به یې ټاکي نو دا خوله به ورله داسې اوښلي داسې هغه باندې نو دې غوږه پورې به ورله اوښلي داسې بیا به ورله دا خوله داسې به تاویږي دا مار ځان نه نه شي په ده نه به تو شوي تړلې وي
بیا به دا خوله دا مار داسې خوله راولي الله پاک دې موږ وساتي نو دا به دا بل وخت کې وله اوښتې غوږه پورې نو اوښتې ده نو بیا به دا بل طرف خدای پاک جوړ کړي او دوی به دا چغې وایي گویا کې چې څنګه عمل و پیسو باندې داسې ناست و لکه د مار خلق وایي سام کی طرح کنه خزانے پر بیٹھا ہوا ہے په خزانه مار دے مار دا مال هم د سړي دپاره ماري نو چې څنګه ده ځان نه مار جوړ کړی نو دغه شان ماران به چې جوړ شي هماغه خدای سزا هم داسې ورکوي هغه شی دا به د دوزخه پورې دا سزا وي یا به باید جنت ته لاړ شي که نیک عمل یې نور ښي او یا به دوزخ ته لاړ شي یا هغه لار ده او یا هغه لار ده بس اما الى الجنة و اما الى النار نو چې کله ورته حکم وشي چې دی خوا ده یا دی خوا هغه پورې به دا مار دی چې ده پورې نښتي دا چغې به وایي څومره لوی مصیبت دی په زکات کې هم ته خیر د آخرت خیر هم دی او په دنیا کې به په مال کې برکت وي صفایي وي او د مال د فتنو د شرونو نه به سړی بچ کېږي چې سړی ډېر مالي او خفۍ نه سپي او که لږ معمولي او انسه کمه شوه دا په حقیقت کې دا د کم ښکاري اصلي خو دې کې الله په دې ډېر والی او برکت او خیر پکې دي د دې خیر به تا ته ورسېږي دا قرآن شریف سیطوقون ما بخلو بیوم القیامه دا چې کم شی نه ورکو دا به یو توق او داسې یو د مرۍ یو دغه به ترې جوړ شي او پیونده او ده ته به اچولی شي دا مار به هم داسې د دغه په شکل کې د توق په شکل کې لکه سړي ته کړی اچولي او ټک چې ورکوي نو خبرې به مو ته کوي انا کنزک و انا مالک زه ستا هغه خزانه یم هغه مال ته وایي چې زکات یې نه یې ورکړې هسې که سړی زکات ورکړي او کنز کړي نو خیر دی دا میراث مسلې نه دي هغه د بشریت کې کم پیسې جمع کول آرام دی د میراث مسلې به نه وي چې پلار زوی به یې دومره علي او لور به نیمه علي او ښځه به څلورمه علي یا اتمه نو که دا مال جمع کول آرام دی نو خدای پاک څلورمه او اتمه حصه یا ښځه مړ شي د خاوند کله نیمه رسي چې بچي نه او کله یې څلورمه رسي او د مور شپږمه حصه رسي چې بچي وي او د مور درېیمه رسي که یو هلک مړ شي او پیسې یې وي او څوک یې نه مور یې پاتې شي او پلار نو مور به یې درېیمه حصه والي او پلار به یې دوه حصې والي دا خو دا قرآن شریف کې دي که ډېر مال یې وي 10 کروړه خو دې وي پیسې دغه جمع کول ناروا نه دي د مال حق ورکول ضروري چې حق ورکړي دا پې خدای پاک نه نیسي او به ځان له دنیا هم چلې او آخرت به هم چلې نو فقیر ته ورکولی شي او مسکین ته ورکولی شي او عاملین چې کوم حکومت د زکات چې کوم محکمه د سټاف او هغوی پکې هغه نمایندګان د غریبانانو که مالدار مې نو هغوی له تنخوا کې زکات ورکولی شي دا د هغوی نه دا ورکولی شي او بل والمؤلفة قلوبهم او هغه خلکو له ورکولی شي چې د هغه مؤلفة القلوب هغه خلکو ته وایي چې د هغه زړه مې دغه شي په سرحداتو باندې داسې نو مسلمي د باونډرۍ باندې او مسلمانان په اسلام کې داخل شوي نو هغوی که مالدار مې نو زکات ورکولی شي چې دا زړه اسلام کې لږ پوخ شي ولګي اسلام کې خو مزې دي ټولې او بل دا دی چې هغوی د دشمن نه حفاظت هم ستا کوي که نه چې ته وله ورکوې نو هغوی به وایي چې موږ سره خو دا عمل ښه کوي دا خلک زکات راکوي نو هغوی به د دشمن دپاره دیوال وي او دشمن نه به تا ساتي لکه مالدار یې هم ورکول شي څه علما یې اوس نه شي ورکولی اسلام مضبوط دی که داسې حالات راغلي نو بیا یې ورکول شي وفي الرقاب پخوا به غلامانو مالک به ورته 1,00,000 روپۍ راوړه بله که آزاد به دی نو هغه به ورته ښه نو داسې غلام له سړی زکات ورکولی شي چې هغه ازادي مزدوري کوي ځان له پیسې پیدا کوي خو دی خوا پې 20 لکه 30 لکه روپۍ مالک وویلې پخوا به یې دې داسې به ازادولې ته هغه وایي غارمین وایي قرض وفي الرقاب د غلامانو آزادوالي کې ته غلام له زکات ورکولی شي والغارمین یو سړي دیوالیه شوي باغ یې واخېسته د 50 لکو ګلۍ راله 20 لکه یې ورکړې وي او 30 پاتې چې زه شم نشپاتۍ خرڅې کړم ولوچې او خرمایۍ نو بیا به دا 30 لکه بیا ورکړم هغه داسې زول او سیلې راله او ګلۍ راله چې 20 لکه نه چې 20 روپۍ هم نه کوي نو اوس په څه کې غریب دیوالیه دی د غارمین وایي یا دغه شان بلډینګ جوړ کړ ټول پرې راوغورځوي او نیم قرض پې پاتې دی او نیم نو دغه غارمین چې هغه تاوان کړي شوي هغه له سړی زکات ورکولی شي وفي سبیل الله او د خدای په لار کې وي هغې له سړی
او مسافر لکه سړی په سفر کې کلی لري دی او په سفر کې مال ته ضرورت راغی او څه نشته اګر چې کلي کې مال شته خو دې وکه دی محتاج دی او هغه دته نشي رارسېدی نو داسې مسافر له زکات ورکول شي او د خدای په لار کې د خدای لار کې لکه جهاد کې وي د الله د دین دپاره جنګېږي او هغه ډوډۍ چې جامې او ضرورت یې دی نو هغه له زکات ورکول شي یا حج کې سړی غریب شي دم فی سبیل الله د پیسې د غلو والی اوس ټیکټ دی بیګا له جزي او نشته او نو دا آنلاین خبرې خو نه وي په خواهیا داسې طریقې سره کانټیکټ نه کېږي نشي رارسېدی نو دله زکات ورکول شي لار کې د پیسې کمې شي اوس به څه کوي او د خدای په لار کې علم هم د هغې له چې علم زده کوي او هغه غریب نو هغه له خو ورکول ښه د دې وجې نه علما وایي دا عوام چې دي دا دې باندې ذمهواري ده چې دا طالب علمان د دین او اهل علم هغې که ضرورت وي او غریبانانې نو دوی دا د امت کسان جوړېږي نو دوی د دین حفاظت خو فرض دی که نه نو چې خپل یې نشي کولی نور کسان خو زده کوي ځکه دین به هله محفوظ وي چې د هغې لپاره کسان وي استادان وي او تیارېږي نور کسان او دا دین د حفاظت دپاره چې دین د موږ دپاره د ژوند یو دغه دی یو قانون دی او شریعت دی د دې استادان او پوهان او نوې نسل تیارول ضروري دی دا د امت مسلمه ضرورت دی چې دوی له به ورکوي خامخا ځکه چې دوی ونه کړي خو هغوی به هم داسې پاتې شي چې هغوی پریشانو کې وي او دوی نه ورکوي نو بیا به خو دا د امت ضرورت دی دین هم ضرورت دی که نه څنګه ستا خوراک ته ضرورت دی اسکاک ته او دغه شان اهل دین تیارول او اکثر هغه غریبانانی نو ته به زکات ورکوي که په بل کلي کې مې ورکوي او قسم دی خیر به راته رسېږي سړی چې د اهل علمو او طالب علمانو باندې پیسې لګي ستا په پیسو لس کاله تا د هغه خرچه وکړه هغه ښکلی عالم شو ښکلی قاري شو ښکلی مفتي شو په دنیا کې یو ښکلی انسان ستا په مال جوړ شو زکات خو خودو شو ځکه زکات خو هسې فقیر او مسکین له ورکوي او د سره څه نشته یو خو د هغه حق وفي اموالهم حق للسائل والمحروم یو خو عبادت دی مو شو زکات دی مو شو یو دویم دا دی لکه د غریب خو حق دی خدای خو څوک مالدار پیدا کړي څوک غریب خو مالدار باندې دا فرض دی چې غریب له به ورکړي نو تا خو د هغه حق پوره کړه د خدای حق او دویم دا چې د هغه غریبي په دفعه شوه ډوډۍ چې پې کېږي وخت تېرېږي ځه ولا هغه کار پې روان دی هغه سبق یې ونه درېده پاتې نه شو نو ده په د حاجت د فقیر هم راله او درېیم دا چې د علم او د دین خدمت هم جوړ شو یعنې زکات ته هم ورکوم او دې خوا د علم او دین کسان هم پیدا شو دا خو د دین او د علم او د اسلام خدمت دی نو هم زکات دی هم عبادت دی هم حاجت پوره کول دی هغه هسې پکې او هم ستا اسلام او د هغې هغه خلک پې پاتې شو نو د اسلام ترقۍ او د دین ترقۍ کې استعمال شو یو سړی و په دې افریقا کې او هندو دکاندارو هلته مدرسه وه هغه طالب علمان خو راځي چې پخوا خو دومره لنګر به هم نه چې چیني وړي او کوړه وړي او دکان نه چای پخوي ډوډۍ پخوي نو هغې سبق وایي هغه سبق په منځ کې هغه افریقا کې هغه سبق په منځ کې غالبا علامه ابن جریر طبري رحمت الله علیه لوی مفسر دی او لوی عالم دی نو دی یو بل ملګري سبق به وایي پخوا به داسې سبقونه یو علاقه کې 2 میاشتې 15 میاشتې نو نیم سبق وشو او پیسې ورسره خلاصې شو چې کوم کور نه راوړی وي هغه خلاصې شو نو بس هغه دکاندار دی بس بیا دې کډه کوډه راواغېسته چې لاړ شو اوس پیسې خلاصې دي او نیم کال پاتې دي هغه دکاندار به پېښ شو ویل که چېرته دی خوا کې دکان و هغه سبق ځای کې هغه دې بس کې د دوی ولې ځای سبق خو لا ختم نه دی هغوی به پیدل چې دی رځو کې سبق خلاصېږي که نه روژه خو هغوی پېژني چې رمضان شو اوس اختر شو په دې خو پوهېږي و دوی ولې ځای بس ویزونو وي نه الو وایه اخر یې مجبور کړو الو وایه بس وي مونږ چې څومره خرچه راوړې وه هغه خرچه پوره شوې ده او باقي کلي د زمون او پلان نه پیسې راوړو بس بیا به سبق بیا ووایو ورته وایي تاسو په دومره بل ته ځئ هغه ځای ته بس دی سبق خپل وایه نیم سبق هم ویلی دی او کافر او دا نیم سبق ووایه نو بیا به لاړ شي اوس به که نه سبق هم ودرېږي او دی چې چیني کریاني دکان و بس وړی سړی خو په زکات کې څیزونه هم ورکولی جامې ورکولی شي چې چیني لوبیا دال او ورکولی شي او نقد په شکل کې هم ورکولی شي نقد او جنس او دغه شان د څیزونو په شکل کې هم ورکولی وی چې چیني وړی د دکان کریانې صابون مابون دسي او زه به تاسو پسې حساب وم دی ورته نه ته خو د هغې بیا اخر ورته سبق پوره کړې نو هغه یې مجبور کړي بیا زه به درپسې لیکم دی ورته وایي قرض به یې په موږ باندې
دا به او ته ټیک د قرض به بس خو تاسو سبق مه پرېږدئ هغه سبق پوره کړه کتاب خلاص به چې ته نو به دې ته دکاندار ته وایي ته موږ ته خپله کاته وښیه چې څومره پیسې ستا کېږي موږ واپس بیا راځو نو تا له به پیسې درو هغه ورته بس ما د الله دپاره درکړي خدای خو مني یهودي و کافر و ورته بس موږ صدقه کړي نه ته کافر یې موږ ستا پیسې څنګه والو وایي که زه کافر یم هر کفر زما خپل کار دی او باقي چیني مې درکړي ډوډۍ چې خو سړی د کافر هم خوړی شي او ورته وایي زمونږ په کتابونو کې داسې مسله ده د یهودو چې دغه ښه خیرات هغه دی چې په د مذهب والا او اهل علم باندې ولګي زمونږ په مذهب کې هم دا مسله شته څوک د مذهب استادان تیارېږي او مذهب او اسلام ته په بقا پاتې کېږي بقا میلاویږي او د هغې حفاظت د دین پې کېږي نو دغه خیرات ډېر اوچت خیرات دی هسې نور چا له ورکوم خیرات دی خو چې د مذهب او د دین حفاظت کې کم خیرات وشي هغه خیرات ډېر اوچت دا زمونږ خپله عقیده ده ما د خپلې عقیدې مطابق تاسو درکړي قرض مرض نشته ځئ په مخامخ بس هغې لاړل څه به یې ویلې ورته چې لاړل بیا هغه مولوي صاحب حج له لاړه سره دی پس علم یې پوره شو چې طواف کې وکتو بیت الله شریف اوس هماغه یهودي کافر په طواف کې روان دي ښځه هم ورسره وه بچي هم ورسره وو لوریانې وې وروڼه یې بچي 19 کسان طواف کې ګرځېدل ورته نیغ نیغ ګوري ځکه دوکاندار او سودا به یې ته کوله بیرته خو هغه دغه دی که یهودي کافر دی دی بیت الله شریف کې څه کوي کسانو خو طواف کې وسړي چا سره خبرې دومره نه شي کولی یا ګپ ورګه چې طواف وکړي نو طواف وکړه د دې خوا ناست و چې هغه اووه چکرې پوره کړل بیا یې ورسره په خیر وکړ ورته وایي دغه پلانکې نه یې دوکاندار وي یم که نه وایي ته څنګه حج ته رالې تاسو خو حج نه منې هغه ورته وایي ستاسو د برکته ما ته خدای پاک اسلام نصیب کړ ما چې تاسو له سوداګانې درکولې نو ما خو د الله لپاره درکولې چې په دین باندې لګي زه زما دین جدا دی دین جدا دی خو ما ته خو خپل ثواب دغه کېدو تاسو چې لاړئ ما به حضور علیه السلام خوب ولیدو زمونږ کور ته راغلو دا کور هم داسې یو پړق شو په خوب کې او ما ته حضور علیه السلام که نه خوب کې پېښ شوم چې دا د مسلمانانو پیغمبر دی او ما ته وایي حضور علیه السلام چې مبارک شه ستاسو د اسلام فیصله شوې ده تا ته به خدای هدایت کې اسلام مرسي چې سار را پاسې دا کور طبیعت یې ټیکو دا کور کې داسې بل بل شان راحت او دغه خوشحالي محسوسوله ښځې ته یې وي د مسلمانانو هغه پیغمبر مې بېګا خوب کې درو منکر راغلی و او ما ته یې وي چې مبارک شه خدای پاک ستا د هدایت فیصله کړې ده یو ښکلی خوب یې ولیدو ښځې ورته وي هغه څنګه شکل یې ورته یاد کړه ښځې ورته وي بېګا ما دا خوب ما هم لیدلی دی ما ته یې ویلو هغه لوری چې راپاڅېده لوری مې زامنو ټولو یو شان خوب لیدلو وی راځئ چې جومات ته لاړ شو چې بس اسلام کې داخل شو جومات ته لاړل هغه مولوي صاحب په لاس باندې ټولو اشهد ان لا اله الا کلمه مو وی منځونه م شروع کړ دکان یې و اوس ټول 19 کسان د کور نه حج ته راغلي وو چې سړی د اسلام پیسې چې په اهل طالبانو باندې مدرسو باندې لګوي مال په خدای ختموي نه په دې باندې هسې هم لګي په نسوارو لګي او په بیمارۍ لګي او په مقدمو لګي او په تلې راغلي لګي او په واده کې ورل لګي نو چې د اسلام په بقا او د مذهب په حفاظت د مذهب هم څو کسان کوي که نه دا کسان پې تیارېږي تا ته به هدایت هم نصیب کېږي الله پاک به زړه ته رڼا هم راولي او خدای پاک ته به انشاءالله نږدې کېږي دا کافر ته دې باندې ډېر دغه دی تفصیل دی د هغې څه ذکر به وکړو نور د فواید انشاءالله العزیز دا چا لیکلي قرآن شریف